السلام علیکم ملګرو تاسو په فیسبوک باندې کار کوئ او په فیسبوک پروفایل باندې ویډیو اپلوډ کوئ وړي ریل او په هغه ویو ناراضي نو په دې کې څه غلطي تاسو نه کیږي هغه غلطي چې دا هغه نن د خپل ځان نه وباسئ ان شاء الله تاسو په ویډیو باندې په ریل باندې به ډیر په زرګاو په لکاو ویو راځي کتونکو په راځي که تاسو په ریل باندې اپلوډ کوئ الله سوشل په راځي نو دغه کتونکو ویو نه دي صحیح ده نو دا هغه صحیح طریقه کومه ده هغه د تزنن خیمه موږ د دې څو طریقې دي یو طریقه دا چې دلته کې موږ کله راشو په دې باندې وټ ان یور مایند په دې باندې کلیک وکړو فیسبوک لاندې دا یو اپشن راکړی فوټو او ویډیو په دې باندې موږ بیا کلیک وکړو او موږ ګیلري ته لاړ شو د ګیلري نه خپل دغه اپلوډ کو ریل اپلوډ کو یو طریقه دا ده ټیک ده دویمه طریقه دا ده چې موږ په پروفایل باندې کله کلیک وکړو او چې کله کلیک وکړو دا چې موږ دا پیج کولاو چې موږ چې لاندې راشو دلته لیکلي دي ریل دا ریل په دې باندې چې کله موږ کلیک وکړو نو موږ ګیلري ته لاړ شو د دې ځنه خپل ریل راوالو هغه اپلوډ کو دا دوه طریقې چې خو د ټول نه صحیح طریقه چې کومه دغه د زخمه خدای نه مخکې مرګ تاسو زما په چینل باندې نه وي دا تاسو خپل د پښتو چینل دی د پښتو ژبې دی زموږ د چینل سبسکرایب کړئ او د ال بټن وای چې د نوټیفیکیشن تاسو ته راځي او ویډیو چې دا هغه لایک کړئ شیر کړئ دا بس تاسو ډیره مهرباني وکړئ تاسو خپل د پښتو ژبې چینل دی موږ په اردو کې هم دا کولای شو تاسو لپاره دا موږ په پښتو کې دا ویډیو تاسو ته درکو نو هغه صحیح دریمه طریقه چې دا هغه چې دا هغه اداره چې کړه د خپل پیج ته پروفایل پیج ته رااله نو لپاسه ګوره دا پلس دا نشان د جمع دا نشان ورکه ورکړه دی دغه چې موږ کله کلیک کوو موږ ته داسې یو څو اپشن راشي دلته کې لپاسه لیکل دی دا پوسټ لیکل دی پوسټ نه لاندې چې دی نه دا بیا سټوري لیکل دی او سټوري نه لاندې ریل دی ریل نه لاندې بیا لایو دی بیا نوٹ دی او بیا آل دی نو زمونږ خو دا نور نه دی فلال په کار خو موږ ریل اپلوډ کوو نو ریل باندې موږ کلیک وکړو دا ریل دی صحیح ده کله چې بده موږ کلیک کوو ګیلري ته لاړ شو خپل ریل چې موږ اډیټ کړی تیار کړی هغه موږ کلیک کوو هغه دلته کې دا ګوره دا د مخې دلته تراغه دا زما ریل دی دا د آډیو چې دی موږ باندې آډیو باندې کلیک وکړو ته باندې خپل آډیو هم لګول شي په دې کې دا اپشن دلته کوم شته اډ میوزیک باندې کله موږ کلیک وکړو نو تا د فیسبوک ډیر شي میوزیک چې دی هغه به درکې دا څه بغیر کاپی رائټ نه بدی کې سوي شنوي په دې باندې هغه هم لګول شي او بیا لاندې دا لیکل دی اډ وایس اوور نو په دې باندې چې کله موږ کلیک کوو موږ دا یو اپشن راکړی چې په دې باندې ته وایس اوور هم کولای شي په دې باندې په کوم ځای کې په کوم پارت باندې تاسو چې دی هغه وایس کولای شي او هغه په دې باندې پکس کولای شي هغه هم په دې کې دا یو اپشن شته بیا په دې ډن باندې کلیک وکړئ نو دا په دې باندې پکس شي صحیح ده ځین ورسته بیا په دې ټیکست په دې کې دا یو اپشن شته چې دا ټیکست ته په دې باندې لپاسه سلیکل هم شي دا لیکل په دې ریل باندې ډیر ضروری او دا ډیر اهمیت خلک چې دا وګوري نو هغه فورن په دې باندې کلیک وکړي دا ما ولیکل ویټ فار ان نو خلک چې دا وګوري ویټ فار ان په دې په اخر کې بس چلګي نه په دې کلیک وکړي صحیح ده اخر پورې تصور وکړي دا کلر چینج کیږي هم مرګ ګوره دا کلر چینج شو د زیړ غواړي شین غواړي سور غواړي لاندې به بل شي کلر دي نو ته دا کلر په دې ولګاو او دا ته بیا اډجست کولای شي په دې غوته باندې تاسو کوم ځای اډجست کین ته اډجست کو په دې ځای اډجست کړئ چې ستاسو ویډیو چې دا غوډه نه پناه کیږي بیا دلته دا سټیکر چې په دې چې ته کله کلیک وکې نو فیسبوک تعالی ډیر شي سټیکر درکې تخپل ویډیو مطابق د ریل مطابق خپل یو سټیکر منتخب کا هغه په موګه څنګه چې ما د تیر د غوتی نه نشانو کو چې دا تور ما په بو کې ارتاو شو غوته وته نیولې ده نو دا سی پی ام په کار د چې توکې صحیح ده بیا موږ نیکسټ کو کله چې موږ نیکسټ کو دې پانی ته موږ رالو مرګورو دلته کې دا ډیر اهم دی چې دلته کې تاسو د خپل ریل یا د ویډیو مطابق هغه ټایټل لازم ولیکئ په دې لپاره سر کې یو څو دوه درې لفظونه په کار دی لکه دا چې پنی ویډیو د ما ولیکل چې پنی مومنت صحیح ده نو د فیسبوک ته پته ولګي دا د سم متعلق ته دا د هغه خلکو ته او هغه ځای ته دا بیا ریکمند کې واغوته ولګي هغه تر تلاړ شي خلک بیا ګوري د سره ته بیا سم موضوع غونته کې هم لګول شي د پنی لاندې د هاشټیګ چې لګول دا هاشټیګ ډیر ضروری دی د ویډیو په وایرل کېدو کې د ډیر غټ لاس دی ته د خپل ریل متعلق چې دی هغه هم هاشټیګ ولګي زیات نو 3 یا 4 دومره ولګو زیات ته ضرورت نشته خو بعضی خلک ډیر زیات لګي ډیر زیات ته ضرورت نشته خو د ویډیو مطابق لکه څنګه چې ما ولیکو پنی ریل دا یو پنی دی او پنی مومنت دا مې وته او ویج لایو د کلی کې د کلی خلک ته داسې ما وته ولیکو او بیا چې لاندې د بل اپشن دی د پبلک ورګي ستا چې هو کین سی د سریل نو دا پبلک په کار د چې دا ته پبلک دا پبلک ګوري کته پرند ولیکي نو دا صرف ستا مرګري ګوري بیا پبلک نشي کته نو موږ له عام خلک په کار د چې دا پبلک ګوري صحیح دا بیا اډ فول لې ضرورت نشته دا فلال دې نه بیا کته دا انستګرام ستای او ته په غیبه باندې دا ریل چې دا غو الته دې دا اډشن دا وته دا بٹن شو دا وته ان کا اډ پیپل نو ته په دې کې دا غم کول شي اډ لیبل تم کول شي او دلته اډ پلی لیست یو بٹن دا تاسو پلی لیست نو ته دا کلیک کړه خپل ریل چې دی په پلی لیست کې چې دا اډ کړه ټیک تا نو دا هم شو بیا بوست ریل دی بیا کلوز کیپشن دی او لاندې لیکل دی سی مور سیټینګ صحیح ده دا ضروری ده
کله چې موږ دا کلیک کوو مور سټینګ موږ ته لګړي یو څو اپشن نور لګور دا سٹار دی زما پروفایل چې دی هغه سٹار نه چې دی هغه سپیسي ګټي صحیح دا ارن منی دا هم ان دی زما مونټایز دی ټیک ته لاندې انوایټ کولیبریټر ته دا کله چې کلیک کینو څوک ملګری ځان سره دا کولیبریټ کول هم شي نو زه په لال دانو کوم دې ډیر ضرورت نشته دا څوک نه کوي څوک کوي نو کولای شي او دا ای بي ټیسټ چې دی نو دا موږ چې کله کلیک کو نو موږ ته داسې یو مخې ته دا غراغې نو دا کور ټیسټ دا کله موږ دا کور ټیسټ کوو چې بده کې د نستري نو کله چې دا موږ کلیک کوو ملګرو دلته کې ستاسو ویډیو رااله پلس تا نشانو سره په خوا کې دی دلته کې تمنیل سیټ کولای شي د خپل د ریل خغون د زیب کې وګوره هغه پکس کا او یو سره په پلس نشان کې بیا سره یو بل پکس دریم سره هم کولای شي نو یوټیوب فیسبوک په اتوماتیک په دې کې چې کم ډیر زیات خي او خلک ګوري نو په هغه باندې بس دا تمنیل ودري او بره بیا دا منګه سیو کو نو کله چې دا چې دا اوس موږ سیو کو صحیح دا په سیو باندې ما کلیک وکړو دا سیو شو چې دا سیو شو نو زیات تر چې موږ شیپینګ دی چې هغه شوی دی خو یو ضروری شی بل شی پاتې دی په اخیره کې اډ ټاپک دا ډیر ضروری دی مرګي په دې کې هم فیسبوک ته دا پته لګي چې دا ریل چې دا کم ټاپک مطابق ته چې په هغه ټاپک کې څوک سرچ کوي نو دا ریل چې دا به راځي او دا به وایرل کیږي د ډیر چانس نو دا یو ریل د لپاره ته درې ټاپک چې دی هغه کولای شي کله چې د ریلیټډ ټاپک صحیح ده کدا کامیډي دی کدا فنی دی کدا سپورتس ته هر څه چې دی نو ته په هغه کلیک کوي او درې چې کله دا شین شي نو هغه درې چې شین شي دا بیا ته موږ دا ما وسوکړو نو دا به اوس موږ بر سیو کو صحیح دا سیو بٹن چې موږ کله ولا نو دا سیټینګ چې دی دا هم زموږ سیو شو لاندې به کې اپشن بل دی خو ډیر ضروری دي د تیر د نشان چې موږ دا سیو از ډراپ او یا ډاونلوډ دا ډیر ضروری دي نو اوس په موږ چلو کو چې لاندې په شیر نو باندې موږ کلیک کوو موږ به دا وس شیر کو صحیح به ټول دنیا ته وځل شي دا ګوره دا اپلوډ کیږي دا اوس موږ ته نوټیفیکیشن راکې چې موږ په دې پیج باندې به دا چې دی نه دا شیر شي کوو دا اوس شیر شو دا موږ ته دا میسج راکو دا زموږ هغه د واړه د ماشومان روان دي سړی به د وبو کې ارتاوي چې دغه ټایټل دی د هاشټیګ دی مرګري د دې ځای پوری د ویډیو د کټو ډیره مهرباني او د بلې داسې معلوماتي ویډیو راتلونکو لپاره تاسو نه اجازه غواړو د خدای په امان